زان بدل والدورا سان چرت دي صاهر والدورا سان چرت دي نور نزايگم خلقو كي دير زر کل اپريدم نور نزايگم خلقو كي دير زر کل اپريدم تراشك نيارا ستا پا سر کل اپريدم او دا پاتي نيم حسي دي پسترگو چت ناستي دا پاتي نيم حسي دي پسترگو چت ناستي اي دغا دي ما ٹکو هو صادر کله پریدم دا حبیب الله بتاب صاحب دغه دو شعرونه زم سره سرور ملنګ حضرت بلال پروگرام خواره وار لالونه سیم الله ګران صاحب را سره موجود چې صدا تعارف محتاج نه ده نورازی اردو سیم الله ګران صاحب لاسیم الله ګران صاحب ډیره مننه کوم چې دومره وخت مونږ لراکو او په خپل پروگرام کې ته په خیر راغلې ډیره مننه ډیر ګران خو ګرور حضرت بلال صاحب تاسو ډیره زیاته مننه کوم چې دا اعزاز او راو بخو خپل پروگرام کې مېل مکرم ډیره زیاته جهان مننه ګران صاحب کډمینوالو سره سو کلام شریک کو نو من ډیره مننه به وکړو دا یو دو شیرونه دی بلال صاحب چې بے قصور چې هغه په اور کې سوزی بے قصور چې هغه په اور کې سوزی نو زما خو به خود زړه په اور کې سوزی او د دې وخت د ګلخانانو کرامات دی د دې وخت د ګلخانانو کرامات دي چې د وچ سره لامده په اور کې سوزي ډېر مننه د دې وخت د ګلخانانو کرامات دي چې د وچ سره لامده په اور کې سوزي او د لنډ بهر یو غزل دی ټولو مسافرو ته دې ډالۍ وي چې زما جانه مسافر یم زما جانه مسافر یم زار لتانه مسافر یم زما جانه مسافر یم زار لتانه مسافر یم او غریبی بلا دی واخلم غریبی بلا دی واخلم لجانان مسافر یم غریبی بلا دی واخلم لجانان مسافر یم او ډیر می مزوره صاحبا ډیر می مزوره صاحبا مسلمان مسافر یم ډیر می مزوره صاحبا مسلمان مسافر یم او د یادونو اور دی بلکو د یادونو اور دی بلکو یا باران مسافر یم او ټول شپه دی عکس ته ګورم ټول شپه دی عکس ته ګورم گلخوبان مسافر یم ټول شپه دی عکس ته ګورم گلخوبان مسافر یم او تصور کې ورسره یم تصور کې ورسره یم لامکان مسافر یم او تیرو مجون په ګرانا تیرو مجون په ګرانا چې لګرانا مسافر یم ډیر خدای دا بیا وایي ډیر مننه تیرو مجون په ګرانا چې لګرانا مسافر یم ډیر خدای ډیر الله قبل کلام یو را سره شریک کو ګران صاحب نو مننه وی ډیر مننه جی دا یو کلام دی جی چې ارشاد سو زما به خوندی سمې د جانان به خوندی سو زما به خوندی سمې د جانان به خوندی راغله په ژوند کې مخوره شوه د هجران بې خوندي او هغه کاروان دی د مرام د مندو تمه پریدي هغه کاروان دی د مرام د مندو تمه پریدي چې څه د میر وي بې خوندي څه د کاروان بې خوندي هغه کاروان دی د مرام د مندو تمه پریدي چې څه د میر وي بې خوندي څه د کاروان بې خوندي او داسې امکان دی چې ناسور مې شي د مینې پر هر داسې امکان دی چې ناسور مې شي د مینې پر هر ځکه چې درد سره مې وکړله درمان بې خوندي او چې شنه خالونه د یورپ د میکدو ښکلا شوه چې شنه خالونه د یورپ د میکدو ښکلا شوه دا سراسر د یه ګلخانه د افغان بې خوندي چې شنه خالونه د یورپ د میکدو ښکلا شوه دا سراسر د یه ګلخانه د افغان بې خوندي او ما د وېسال د ګټې خوند اډو محسوس نکړلو ما د وېسال د ګټې خوند اډو محسوس نکړلو ما بس لیدلې د هجر د تاوان بې خوندي ما د وېسال د ګټې خوند اډو محسوس نکړلو ما بس لیدلې د هجر د تاوان بې خوندي او د زړه د کوره چې تر کوره بې اختیار وي څوک د زړه د کوره چې تر کوره بې اختیار وي څوک چې دا د پیغلې کرامات وي که د ځوان بې خوندي او مقتد ملنګ صاحب چې په پسرلي کې هم ګل چرته راکړی نه دی
په پسرلی کې هم ګل چرته را کړی نه دی مړه نو څه به درته وایم د ګران بې خوندي ډېره مننه جی په پسرلی کې هم ګل چرته را کړی نه دی مړه نو څه به درته وایم د ګران بې خوندي ډېره مننه جی ډېره مننه ډېره لا ګران مینهوالو د ګران صاحب نه دغه ښایسته کلامونه تاسو واورېد امید لرم چې تاسو به د ډېر خوندونه اخیستي هم په دغه اسه باندې به ګرځو چې دغه شان تکړه تکړه د پښتو لیکوالان تاسو ته د خواره ارلانونه په دې سترګه باندې راولو نو په دې باندې زموږ خپرونه سرته رسي ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان.